السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ګران دوستان، الله دې وکړي چې تاسو روغ جوړ یاست. لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده، موږ دغه انګلیش سریز شروع کړی دی چې موږ هغه خویندرونه چې نشي کولی چې یو پروفیشنل اکاډمي ته لاسرسی ولري یا ورسره وخت او ټایم نه وي چې هغه وکولی شي چې انګلیش لرنینګ وکړي، نو د هغوی لپاره موږ دغه انلاین سیریز په کار واچو تر څو په اسانۍ سره وکولی شي په خپله مورنۍ ژبه پښتو کې انګلیش زده کړي. نو دغه سیریز کې موږ بګنر 0 ختم کړو، بګنر 1 هم شروع کړی دی. نو اوس موږ سره ریویژن ټیسټ 3 ته راورسېدو. الحمدلله ریویژن ټیسټ 3. نو راشو یو ځل دغه ټیسټ فارمټ چې دی هغه موږ سره دلته دی. یو ځل په دې باندې ځان پوه کړو. دغه زه ډبل پیج کړم چې تاسو یې وګورئ. ورته کې موږ سره دغه ایمیج کې چې دی دغه شیان دي او د دې هغه ډیفینیشن او کوم ضروري خبرې چې دي هغه دلته دي. صحیح ده. answer the question یعنې تاسې ځواب ورکړئ دغه سوالونو ته. is it a telephone؟ آیا دا یو ټلیفون دی؟ صحیح ده. نو موږ سره دا اوس د دغه په باره کې خبرې کوي په لومړی پکچر کې چې کوم آیټم دی، یعنې موږ به یو پوښتنه کوو دغسې is it a telephone؟ آیا دا یو ټلیفون دی؟ نو بیا به داسې وایي چې نو اټس ناٹ ټلیفون، نه دا یو ټلیفون نه دی. اټ از ا ټاپ، دا یو ټوټۍ ده یعنې یا نلکه ده. یعنې موږ چې د کوم پکچر په اړه خبرې کوو نو دا به موږ یو بل څیز یادوو لومړی چې آیا دا څیز دی، نو بیا به وایي چې نه دا نه دی، بیا به ځواب ورکوو چې دا څیز دی. کوم چې وي بیا به هغه صحیح انسور وایو. په دغه ترتیب باندې دا ټول is it an ice cream، is it a top، is it a cup، همدغسې نور. صحیح ده. دغه پارټ اے کې موږ دغه پارټ اے دغه کوم اگزامپل چې دی دغه ټول لیسن باید موږ په دې باندې کور کړو. صحیح ده. نو اوس راځو خپل درس ته. نو دلته وایو موږ مثال is it a teapot؟ آیا دا یو چینکه ده؟ No, it's not a teapot. نه دا یو چینکه نه ده. It is a top. دا یو نلکه ده یا ټوټۍ ده. نو اوس مثال دلته وایو is it an ice cream؟ آیا دا یو آیس کریم دی؟ No, it's not an ice cream. نه دا یو آیس کریم نه دی. It is a sweet. دا یو سویټ دی، خواږه دی یا چاکلیټ دی. Is it an aeroplane؟ آیا دا یو جهاز دی؟ No, it's not an aeroplane. نه دا یو جهاز نه دی. دا یو it's a telephone. دا یو ټلیفون دی. همدارنګه is it a cup؟ آیا دا یو پیاله ده؟ No, it's not a cup. نه دا یو پیاله نه ده. It is a plate یا it is a saucer. دا یو saucer دی، یو قاب دی. هر قاب چې د منځ جوړ وي کاسه شانې یا په عامه اصطلاح کې موږ کاسه ورته ویلی شو. is it a sweet؟ آیا دا یو چاکلیټ دی؟ No, it's not a sweet. نه دا یو چاکلیټ نه دی. It is an ice cream. دا یو آیس کریم دی. اوس د دې په باره کې خبرې کوو چې is it a car؟ آیا دا یو موټر دی؟ No, it's not a car. It's a bicycle. دا یو بایسیکل دی. یعنې په دغه ترتیب باندې دغه کوم درسونه چې دي دا مونږه کور کړي دي ټول په دغه خپل لیسن کې. په دغه ترتیب باندې زمونږ دغه ټیسټ د ریویژن ټیسټ 3 پارټ اے باید په دغه شکل باندې تاسې کور کړئ. اوس بل پارټ یې موږ سره چې دی دغه ټول په دغه ترتیب باندې تاسې وکړئ. پارټ بي کې موږ سره څه وایي؟ نو وایي چې مثال is it a wheel؟ آیا دا یو ویل دی؟ Yes, it is. هو دا دی. although it's not. یعنې تاسې اوس ووایي یا که صحیح وي yes it is ووایي، که غلط وي نو it's not ووایي. صحیح ده. په دغه ترتیب باندې زمونږ ریویژن ټیسټ 3 ختمیږي. نو اوس راځو یو څو اگزامپل په دغه کې ورکوو
او دا کوم چې پاتې دي په دې کې به ورکو. مثال دغه is it a bird آیا دا یو مرغۍ ده؟ no it's not نه دا نه ده ځکه چې دا یو چکن دی کنه چرګوړی. همدارنګه is it a teapot آیا دا یو چاینک ده؟ yes it is هو دا دی. همدارنګه وایو چې is it a pen آیا دا یو قلم دی؟ no it's not نه دا نه دی ځکه چې دا موږ سره پن دی کړای دی کنه. همدارنګه is it a lamp آیا دا یو لیمپ دی یا لاسي څراغ دی؟ لاسي څراغ ته ټورچ ویل کېږي بلکې دا هغه څراغ دی چې په دفاترو کې یا په کورونو کې د میز او ټیبل په سر باندې ایښودل کېږي. همدارنګه is it a tire آیا دا یو ټایر دی؟ no it's not نه دا نه دی ځکه چې دا یو ویل دی کنه. ټایر خپل انګلیش کې ټایر ته ویل کېږي، ویل چې دی هغه څه ته ویل کېږي چې دا ټایر پکې وصلېږي. موږ ته ریم وایو په عامه اصطلاح کې، تاسو چې ورته هر څه وایي. is it a handkerchief آیا دا یو لاسي دستمال دی؟ yes it is. همدارنګه is it a banana آیا دا یوه کیله ده؟ yes it is هو دا یوه کیله ده. همدارنګه is it an apple آیا دا یوه مڼه ده؟ no it's not نه دا نه ده ځکه چې دا موږ سره پیر دی نمک دی. همدارنګه is it a basket آیا دا یو باسکټ دی یا کثافت دانۍ ده یا دغسې باسکټ کې هغه دغه چې وي په خزلو څیز وي تاسې کورونو کې هر څه کې چې وي او خلک پکې دغه اچوي صحیح ده چې جالۍ غوندې وي. همدارنګه is it a cup آیا دا یو پیاله ده؟ no it's not نه نه ده ځکه چې دا موږ سره باول دی. is it a school آیا دا یو سکول دی؟ yes it is. is it a room آیا دا یو کوټه ده؟ no it's not نه دا نه دی because ځکه چې دا موږ سره څه دی it is a class دا یو کلاس دی کنه. is it a home آیا دا یو کور دی؟ no it's not ځکه دا نه دی ځکه دا نه چې دا یو کوڅه ده. is it dog's nose آیا دا د سپي پوزه ده؟ no it's not نه دا نه ده د دغې په باره کې خبرې کوو. only it's dog's tail دا د ډاګ یا د سپي لکۍ ده. نو دا زموږ د نن ورځې درس ریویژن ټیسټ 3 الله دې وکړي چې تاسو ترې یو څه زده کړي وي. دا اصل کې ستاسې درس دی پریکټس دی مګر موږ کوشش کوو چې تاسو ته ایکسپلین کړو چې دا په دغه ترتیب کېږي. نو تاسو کوشش وکړئ دغه کتابونه دغه بوکس واخلئ تاسې په بازار کې خرڅېږي که تاسې سره کتابونه نه وي نو موږ سره پی ډي اف فارمټ کې شته دی. نو که ستاسې په کار وي تاسې کولی شئ چې موږ ته ریکویسټ یا میسج وکړئ کمنټ وکړئ انشاءالله موږ به تاسو ته در ولېږو. ښه ده وباد اوسئ مننه.